دا جلال آباد ښارنګور باغ ومومي جادیه د قریزی چاره جریان لدی د دغه جادیه په بیاز ال قریزی نو 9.1 میليون افغاني لګښت راځي چې د خروالي لبودجی ورکول کیږي کی. او 4 بیت راتلونګي وي میاشتي بشپړ شي دا جلال آباد خروالي ویاند بختي جان مراد وای د تخنیکی او فني ټیمونو د چړنو په پایله کې د 2 مه نه 21 انګور باغ ومومي جادیه قری یا اسفالت چیکرونه وړان دي تر سره شوی وو کیفیت یې لا سفر کړی وو او دا غنیونه ممکن نه و اوس د جلال آباد ښار والي لوري بیا زره کی ریزی پیل شو تر څو تو پاساسی توګه ورغول شي خه د انګور باغ جاده واه تقریبا 0.5 کیلومتر غدوال لري ټولګه قربانه 9.5 ملیون افغاني راځي د دې خریزي لسر تر سره کیږي اسفالت تر سره کیږي اندازا روډ مارکینګ یې ده ځنه نوري خبر خښ تخریب شوی دا ټوله تر سره کیږي د دغه خريزي تقریبا دا یو ماش په موده کې دغه ټوله چاري تر سره شي او ګټه خسته تبو سپار شي د نو موډ په خبره جلال آباد خاروالي په پا پام کې لري چې د خار په بیلابیلو برخو چې هغه سړکونه چې تخریب شوی له سره پاساسي توګه ورغوي په ورته وخت کې جلال آباد خاريانا موټر چلونکو چې د جلال آباد خاروالي ورستي رغنيز کارونه ستایي وای له دې وران په دغه جاده چې کندو کپر وا تلون کی موټر چلاون کی لګړن ستونز سره مخه مخبو ډیره موخه پرسه د خلک تر <applause> اغلمه ته کریم دیشه ټک ټوک سوداګرونه د سره کولم چې وځړ مزیره کړله او هوجه دیږي دا سره کول نه چې کو نه چې ماتونه مدرسې مکه په جوړ شم د خدمت د موستاتو چارواله نه غوښتنه ده دا چنده غرقم د سرکونه چې په خکنده نور سرکونه په خکې کارونه ډیر زیات کړی دی ډیر زیات کې کارونه کړی سرکونه په خکې سر نور سرکونه کم سرکونه په خواجه سرکونه لږ به مونږ لیدل نو واغیرا کوښښ کړل سرکونه جوړ جوړې خبره ده د جلال آباد ښاروالۍ د مسولینو د معلوماتو لمه خیر د غنیزي پروژې ترڅنګ جلال آباد ښاروالۍ د خارپوبې لا بیلو برخو کې ورته پروژې تر لاسلاندې لري